افغان ولسمشر محمد اشرف غنی وایي د سولې لپاره د افغان حکومت هڅې د افغانستان په تیر تاریخ کې ساری نه لري او اوس هم په سوله ټینګار کوي. افغان ولسمشر که څه هم په خپلو خبرو کې د هیواد وروستیو امنیتي پیښو په اړه څه ونه ویل، خو یادونه یې وکړه اوس افغانان په دې کې شک نه لري چې وسله وال له کوم ځایه راځي او مرکزونه یې چیرې دي. افغان ولسمشر یاد څرګندونې د جولای په لسمه خوست کې د قومي مشرانو، مدني فعالانو، ښځو او ځوانانو یوې غونډې ته وکړې. لومړی قربان په ټول افغانستان کې ټینګ کړ، هغه ورځ د ورورولۍ، د خویندو، د ورونو، د خبرو، د اترو، د یو بل د منلو ورځ نه وه. چا دپاره جنګېږي؟ افغانستان دپاره جنګېږي یا غواړي چې د افغانستان د نورو لاس باندې؟ که څه هم طالبانو د افغان ولسمشر د وروستیو څرګندونو په اړه څه نه دي ویلي، خو له دې وړاندې یې ویلي ول چې دوی بین الافغاني خبرو اترو ته ژمن دي. په غونډه کې د خوست قومي مخورو په خپلو خبرو کې ویل چې افغانانو د نه نظام بدبختۍ لیدلي او بیا یې تکرار نه غواړي. تاسې په خدای یقین وکړئ که چیرې نظام نه وي، د دغو بدبختیو لمن به د افغانستان ګوټ ګوټ ته بلکې خوستې نجونو او میرمنو بیا د ښځو د حقونو پر خوندیتوب ټینګار لره او غوښتنه یې وکړه چې د دوی د تیرو شلو کلونو لاسته راوړنې باید خوندي پاتې شي. افغان ولسمشر او ورڅخه راغلی پلاوی په دې ورځ د خوست د هوايي ډګر پرانیست وکړه او له دوبۍ څخه خوست ته راغلو میلمنو ته ستړي مشی او هرکلی ووایه. د خوست هوايي ډګر چې ودانیزې چارې خواوشا لس کاله وړاندې پیل شوې وې، د کورنیو پروازونو ترڅنګ ورته په رسمي ډول له عربي نړۍ نړیوال پروازونه هم پیل شول.